बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स नन तاسو سره د 7 ساينس څلورم نمبر ویډیو لیکچر کلاس دی. تاسو ټول وړو ته خواست دی چې تاسو خپل د 7 ساينس بوکس راولئ او پیج نمبر 4 کولاو کړئ. په مخکې کلاس کې ویډیو لیکچر نمبر 3 کې مونږه د ډایجسټیو ټریکټ یو اهم ارګن باره کې مونږ خبرې کړو، ماوت، خوله، چې په خوله کې زموږ سره څنګه ډایجیشن کیږي او زموږ سره دغه خوراک بیا یوې نالۍ ته راشي کومې ته چې مونږه اسابیګس ویلی شو. نننی ویډیو لیکچر کلاس زمونږه اسابیګس په باره کې دی. اسابیګس تاسو دې ډایګرام ته اصل کې کتلی شئ. اسابیګس زموږ سره هغه نالۍ ده کوم چې د خولې نه شروع شوي او د معدې پورې تلي. هر هغه نالۍ د الیمنټري کینال کوم چې زموږ سره خوله د معدې سره څه میلاوهي، دغې نالۍ ته موږ بیا څه اسابیګس ویلی شو. نو تاسو وګورئ په دې ډایګرام کې دا زموږ سره هغه اپیګلاټس دی. اپیګلاټس زموږ سره ما راته ویلي دا زموږ سره هغه نری پرده ده کوم چې زموږ سره د سا په هغې نالۍ باندې صحیح راشي چې دا خوراک دې سا دې نالۍ ته لاړ نه شي. بل دی اسابیګل سفنکټر. اسابیګل سفنکټر زموږ سره هر هغه ځای دی د اسابیګس په کوم باندې چې دغه بولس ورته ننوځي، دغې ته موږ څه اسابیګل سفنکټر ویلی شو. په دې ځای کې زموږ سره چیرې شوی دا اسابیګس زموږ سره څه شی ریلیکس شوی دی، هغه ویو لایک کنټریکشن کوي که نه او ریلیکسیشن کوي، د لهر په شان دی راغونډېږي او څه کېږي نرمېږي. او دلته بیا څه شی کنټریکټ شوی دی، راغونډ شوی دی. دلته بیا زموږ سره ریلیکس شوی دی او دلته زموږ سره بیا په هغې سفنکټر ریلیکس. دغه سفنکټر نه دی کوم دا خوله چې ده کوم ته چې مونږ د معدې کومه خوله چې راځي ته مونږ کارډیک سفنکټر ویلی شو. په دې باندې بیا څه معدې ته سټمک ته ورننوځي. دا زموږ سره اسابیګس دی چې په دې طریقه باندې څه دا پروسس کیږي. اوس راځو خپل سبق ته. وایي پارټ آف الیمنټري کینال. دا اسابیګس نه دی، دا زموږ سره حصه ده د الیمنټري کینال. وایي کنیکټس میلاوهي ماوت ټو سټمک. زموږ سره خوله څه ته خوله د څه سره د معدې سره. نو دا اسابیګس زموږ سره حصه ده الیمنټري کینال کوم چې خوله د معدې سره څه کوي میلاوهي. نو پارټ آف د الیمنټري کینال دیټ کنیکټس ماوت ټو سټمک. هر هغه حصه د الیمنټري کینال چې هغه میلاوهي خوله د معدې سره، دغه حصې ته موږ څه اسابیګس ویلی شو. بیا پروسس څنګه دی؟ بولس ټو سټریچي پایپ. د خولې نه دغه بولس چې کوم دی کوم چې هغه بیزوي شکل لمب دی نوړی ده، دا چې کله زموږ سره د لچکدار پیپ ته راشي کوم چې دا اسابیګس دی. د دې را بولس ته مومنټ نه دی حرکت ایز انوالنټري. دا زموږ سره صحیح بې اختیاري زموږ په اختیار کې نه وي. نو په اسابیګس کې چې کله دا بولس حرکت کوي نو دا څه انوالنټري زموږ په اختیار کې نه وي. بیا شروع شي ویو لایک کنټریکشن اینډ ریلیکسیشن کیږي. زموږ سره د لهر په شان دی دغه اسابیګس راغونډېږي او بیا څه کېږي نرمېږي. دې وجې نه چلو شوی مو ډاون فوډ ټو سټمک. زموږ سره حرکت ورکړي خوراک ته څه ته معدې ته. زموږ سره د دې لهر په شان دی راغونډېدو او نرمېدو د لاسه دغې بولس لا حرکت ورکړي چې ستا معدې ته لاړ شي، سټمک ته لاړ شي. نو دې طریقې کار ته بیا موږ څه پیرسټالیسس ویلی شو. نو پیرسټالیسس دغه لهر په شان دی کله چې راغونډېږي او نرمېږي نو کم حرکت چې خوراک له ورکوي نو دې ټول پروسس ته موږ څه ویلی شو؟ بیا پیرسټالیسس ویلی شو. بل دی زموږ سره انټي پیرسټالیسس. انټي پیرسټالیسس بالکل د دې پیرسټالیسس نه سره مختلف دی. دغه ویو لایک کنټریکشن او ریلیکسیشن کیږي خو دا بولس لا څه لاندې طرف ته حرکت نه ورکوي خو بره طرف ته مطلب بره طرف ته ولا څه حرکت ورکوي. نو دغې ته بیا موږ څه انټي پیرسټالیسس ویلی شو. یا ورته موږ وومیټنګ الټی هم ویلی شو. بل دی زموږ سره هنګر پینګ. هنګر پینګ موږ ویلی شو کله چې زموږ سره د ولږي د لاسه زموږ پرې خېټه باندې درد راشي دغې ته موږ څه هنګر پینګ ویلی شو. کله چې د ولږي د لاسه تاسو پرې خېټه باندې درد راشي دغې ته موږ څه هنګر پینګ ویلی شو. دا ولې راځي؟ دا کله چې زموږ سره موږ خوراک ډېر وخت ونه خورو او دغه ویو لایک کنټریکشن او ریلیکسیشن کې ویو لایک کنټریکشن کیږي کله چې دغه د لهر په شان دی دا راغونډېږي نو دې راسه
خوراک ورته نه میلاویږي نو څه هغه درد پیدا شي چې کوم ته مونږ بیا هنګر پینګ ویلی شو. د دې نه بعد راځي زموږ سره ډیفیکلټ ورډز مشکل الفاظ. اولنی دی سټریچي. سټریچي کې مونږ ویلی شو لچکیله لچکدار. بل دی کنیکټس. کنیکټس مونږ ویلی شو جوړنه یو شی میله وهل. بل دی انوالنټري. انوالنټري مونږ ویلی شو بې اختیار چې چا په اختیار کې نه وي. بل دی ریلیکس. ریلیکس مونږ ویلی شو نرم ته. ویو. ویو مونږ ویلی شو لهر ته. بل دی وومیټنګ. وومیټنګ مونږ ویلی شو قیته یا الټیا کرنا. څوک چې الټی کوي نو دې ته مونږ څه ویلی شو وومیټنګ ویلی شو کوم چې انټي پیرسټالیسس کېږي. بل دی پیلټ. پیلټ مونږ ویلی شو محسوس کرنا یا محسوس کیا یو شی محسوسول. اوس راځو په پیج نمبر 4 خپل سبق ته کوم چې دی اسافیګس. اسافیګس زموږ سره وایي د بولس دین موز انټو ا سټریچي پایپ. دغه بولس چې کوم دی دا حرکت ورکوي دغې لچکدار نالۍ ته دیټ کنیکټ د ماوت ویت د سټمک چې هغه میلاوهي خوله د څه سره د معدې سره. this pipe is the esophagus. دې پایپ ته بیا موږ څه esophagus ویلی شو. the moment of bolus دا حرکت چې کوم بولس کوي in the esophagus په esophagus کې چې کوم حرکت کوي دا بولس دا صحیح as involuntary صحیح بې اختیاري زموږ په اختیار کې نه وي. when the bolus enter the esophagus کله چې زموږ سره دغه بولس زموږ سره د esophagus ته څه راوننوځي. the muscles in the wall of esophagus زموږ سره کم مسل چې په دې وال په دې والز کې چې کم مسلز دي په دې اسافیګس کې هغه څه چل شي کنټریکټ شي راغونډ شي یا ریلیکس شي نرم شي. this wave like contraction and relaxation pushes the bolus down. دغه د لهر په شانتي راغونډېده او نرمېده چې دي دا اصل کې دیکه ورکوي دغه بولس لا چې لاندې طرف ته څه شي لاړ شي. this moment دا حرکت چې دی through which food is moved down د کومې دراسه چې دا خوراک لاندې حرکت کوي into the stomach سطح معدې ته is called peristalsis. دغه ته بیا موږ څه peristalsis ویلی شو. نو کله چې زموږ سره دا ویو لایک کنټرکشن او ریلیکسیشن کېږي د لهر په شانتي راغونډېده او نرمېده کېږي د دې اسافیګس ته نو د دې لاسه دغې بولس له مدد ورکوي چې دا لاندې طرف ته معدې ته څه حرکت ورکړي. نو د دې ټول طریقې کار ته موږ څه peristalsis ویلی شو. same time ځینې ټایم food move back from the stomach to the mouth. ځینې ټایم زموږ سره دغه خوراک واپس د معدې نه خولې ته لاړ شي which leads to vomiting چې هغه رهنمایي کوي لیډز رهنمایي کوي څه ته الټو ته چې الټي بیا خلک کوي د دې راسه. this is called anti peristalsis. دې ته بیا موږ څه anti peristalsis ویلی شو. کله چې زموږ سره د معدې نه خوراک واپس خولې ته لاړ شي دغې طریقې کار ته موږ څه انټي پیرسټالیسس ویلی شو. have you ever felt hunger pangs. تاسو چېرته محسوس کړي دي پیلټ هنګر پینګز زموږ سره د ولږي د لاسه هغه درد د خېټې نو څه هنګر پینګز آر ایکچولي پیرسټالیک کنټریکشن. دا هنګر پینګ ولي دا زموږ سره دغه پیرسټالیک کنټریکشن دی راغونډېده دي د لهر په شانتې which are felt دا هلو محسوسیږي when you have not eaten for a long time. کله چې تاسو ډېر وخت څه خوراک ونه خورئ نو زموږ سره دغه لهر په شانتې کنټریکشن کېږي د پیرسټالیسس د لاسه راغونډېږي دغه اسافیګس. نو دې لاسه ستاسو په خېټه باندې څه درد پیدا شي او دغه درد ته بیا موږ څه هنګر پینګ ویلی شو. دا زموږ سره نننی ویډیو لیکچر کلاس و. تاسو ټولو وړو ته خواست دی چې تاسو به دا نننی سبق 5 ټایم څه کوئ ریډ کوئ او بیا په کوم ځای باندې نه پوه شوئ موږ ته بیا په کمنټس کې ویلی شئ. تھینک یو.